سلام پلار خیر. وعلیکم السلام زویا. شکر ده خیر و تاسو څنګه یاست؟ شکر ده خدای فضل ده پلار. زویا دفتر کې؟ هو پلار دفتر کې یم. خزو نن ځان لک بیکاره کړه او ماته تیاری ټیکټ حتمان بوکړې ځکه تیرونی هم ونه شو. او خوش چې را پیاد کړ هم دا اوس به درته بوکړم. زه خیر اوس د پاورو ته ورسېږه مقصد ما وای چې تیر دی نشي. کار به بیا وکړم اول به ټیکټ درته بوکړم. دا د خلاص شو پلار جانا. څه تا خو همدا اوس وویل چې دفتر کې یم، ټیکټ دې بیا څنګه بوک کړو؟ هو پلار دفتر کې یم، خو د ټیکټ اخیستلو لپاره تګ ته اړتیا نشته. څنګه دا امکان لري؟ هو پلار جانا، له کومه وخته مې چې حساب پیا جوړ کړی ته ډېرو شیانو پسې نه ځم. خیر اوسې زویا. دومره آسانه و چې هیڅ مو وایه.